په افغانستان کې د امریکا په سیاستونو د پخوانی ولسمشر حامد کرزی نیوکه I would not call it a total failure. زه دا یو بشپړ ناکامی نه ګڼم. زه دا وایم چې امریکا او ملاتړو یې هغه څه موږ ته برابر نه کړل چې تمه ترې کېده. ځکه موږ اوس هم د ترهګرۍ قرباني یو. په پلازمین او لویو کارونو د وسلوالو مخالفینو د بریدونو متمرکز کېدل. حملات های راکتی، ماینگذاری ها و حملات مسلحانه در سطح کشور البته 45% تقلیل یافته. اما در شهرهای بزرگ 68% ازدیاد یافت. او په بیت المقدس کې د یهودیانو په عبادت ځای د برید د مړو شمور شمیر 50 ته رسیدلی. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن چهارشنبه د روان مریض کال د لړم ماته ویشتمه چې د 2014 میلادي کال د نوومبر له 19 نیټې سره سمون خوري. د خبرونو تفصیل زز مریلی اباسین یم. پخوانی افغان ولسمشر حامد کرزی په یو تلویزیونی مرکه کې ویلي چې امریکا له ده غوښتنه کوله چې د خپل هیواد بهرنی سیاست د پاکستان په لاس کې ورکړي. نوموړي ویلي چې د امریکا د همدې غوښتنې په غبرګون کې د کابل واشنگټن امنیتي تړون لاسلیک نه کړ. ښاغلی کرزی وایي امریکا په افغانستان کې هغو موخو ته ونه رسېده چې له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره یې ټاکلی وي. د افغانستان د ولسمشرۍ ماڼۍ څخه له وتو وروسته پخواني افغان ولسمشر حامد کرزي په لومړنۍ تلویزیوني مرکه کې ویلي چې امریکا او د هغې یو شمېر ملاتړو له ده څخه غوښتنه کوله چې افغانستان خپل بهرنی سیاست پاکستان ته پرېږدي. د زیاته کړې چې امریکا هڅه کوله په ده باندې هغه امنیتي تړون لاسلیک کړي چې په وینا یې د افغانستان ګټې پکې نه وي نغښتې. They did try that, yes, especially in the past 3 years. په ځانګړې توګه په وروستیو دریو کلونو کې امریکا او یو شمېر ملاتړو یې هڅه وکړه چې موږ په دې قانع کړي چې د خپل هیواد د بهرني سیاست واک پاکستان ته ورپرېږدو او پاکستان ته دا زمینه برابره کړو چې په افغانستان کې بې درېغه لاسوهنه وکړي. دغه راز دوی ټینګار کاوه چې موږ داسې امنیتي تړون ورسره لاسلیک کړو چې د افغانستان په ګټه نه وو. ویلی چې امریکا له ترهګرۍ سره د جګړې په پلمه ځان په افغانانو تحمیل کړ او د جګړې موخو ته هم ونه رسېده. زه دا یو بشپړه ناکامي نه ګڼم. زه دا وایم چې امریکا او ملاتړو یې هغه څه موږ ته برابر نه کړل چې تمه ترې کېده. ځکه موږ اوس هم د ترهګرۍ قرباني یو چې ځال یې په پاکستان کې دي. سخت دریځي مخ په زیاتېدو ده. له افغانستان او پاکستان سربیره په ټوله منځنۍ اسیا کې فعاله ده. پخواني ولسمشر حامد کرزي ویلي چې افغانستان اپوزیسیون ته اړتیا نه لري او ټینګار یې کړی چې په شخصي توګه به د افغان حکومت د ملاتړې په توګه پاتې شي. زه فکر نه کوم چې افغانستان به اپوزیسیون ته اړتیا ولري. روښانه راتلونکی د ټولو افغانانو ګډو هڅو ته اړتیا لري. له نوي حکومت او نوي ولسمشر څخه ملاتړ کوم. له صحنې د باندې به د یو سلاکار رول ولوبوم. که بهرنیان افغانستان ته د زیان اړولو کوښښ وکړي بیا به هم خپل غږ وچتوم. هغه ویلي چې امریکا په پاکستان کې د تروریزم په ځپلو کې غفلت کړی چې له همدې کبله افغانان کړیږي. د پخواني ولسمشر حامد کرزي بشپړه مرکه نن شپه 9 بجې له آریانا نیوز او 9:30 دقیقې له آریانا څخه مه هېروئ. په وروستیو څو میاشتو کې په پلازمینه کابل او نورو لویو ښارونو کې ځانمرګي بریدونه 68 په سلو کې زیات شوي دي. د افغانستان ملي امنیت ریاست وایي که څه هم وسلوالو طالبانو په لویو ښارونو کې خپل بریدونه متمرکز کړي خو په دې هیواد په کچه د هغوی په وسلوالو بریدونو کې په بښنې سره خو د هیواد په کچه د هغوی په وسلوالو بریدونو کې 45 په سلو کې کموالی راغلی دی. دوی همداراز وایي ډېر ژر به د ملي امنیت شورا په مشرۍ د ملي امنیت ستراتیژي تدوین شي چې د امنیت د ښه کېدو په برخه کې به مرستندوی هم واقع شي. د طالبانو د بریدونو ډیروالی او د ملي وحدت حکومت تدبیرونه د هیواد د استخباراتي معلوماتو له مخې ترهګریز بریدونه د هیواد په لویو ښارونو په ځانګړې توګه پلازمینه کابل کې ډیر شوي دي.
طالبانو په وروستیو میاشتو کې په 22 ولایتونو کې خپلو جبهې نښتو او نورو بریدونو ته زور ورکړی او ان د ملي وحدت حکومت له رامنځته کېدو وروسته په پلازمینه کې له لسو ډیر سازمان شوي بریدونه شوي دي. حملات های راکتی، بمب‌گذاری‌ها و حملات مسلحانه در سطح کشور البته 45% تقلیل یافته، اما در شهرهای بزرگ 68% ازدیاد یافته. په دې وروستیو کې ولسمشر امر کړی چې د امنیت په برخه کې ملي ستراتیژي جوړه شي. د دې ستراتیژۍ په چوکاټ کې به د هېواد د امنیتي ځواکونو صلاحیتونه له ځواک څخه د استفادې څرنګوالی، د هغوی د تشې ډکول او اړتیاوو پوره کول تعین شي. د ملي امنیت اداروي دغه ستراتیژي د امنیت ښه کېدو لپاره ګټوره ده. به زودي استراتیژي ملي امنیتي افغانستان تحت رهبری شورای امنیت ملي افغانستان تدوین گردد. این استراتژی موثریت، کیفیت و قدرت نیروهای امنیتی را به هدف بهبود وضعیت امنیتی بیشتر خواهد ساخت. په تیرو څو اونیو کې د هېواد پلازمینه د ډیرو خونړیو بریدونو شاهده وه. د پارلمان په یوې وکیلي او ډیسپیچری سیمه کې شوي بریدونه یې تر ټولو خونړي بلل شوي دي. د قدسیه کورنۍ له حکومت غواړي چې نور طالبانو ته د ورونو خطاب ونه کړي. ځوانه قدسیه د کابل ښار د یکشنبې ورځې په ځانمرګي برید کې ووژل شوه. د قدسیه کورنۍ چې په بد رواني وضعیت کې ده، وسلوالو مخالفینو ته خطاب کې وای نور د بېګناه وګړو وژنه ودروئ. په همدې حال کې د حکومت اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله ټینګار کوي چې افغان حکومت به د هغو وسلوالو مخالفینو پر ضد مبارزه وکړي چې د هېواد پر وړاندې درېدلي او جګړه کوي. د قدسیه د کورنۍ د غړو په سترګو کې لا هم اوښکې نه دي وچې شوې. قدسیه د همدې اونۍ د یکشنبې په ورځ د دارالامان په سیمه کې په غزانمرګي برید کې ووژل شوه چې د ولسي جرګې په غړې شکریه بارکزی پلان شوی و. څلور ورځې کېږي چې قدسیه وژل شوې، خو د هغې کور ته د چارواکو ورتګ دوام لري. د قدسیه د کورنۍ رواني وضعیت ښه نه دی. هغوی له حکومت غواړي چې د وسلوالو طالبانو خلاف مبارزه وکړي او هغوی ورونه ونه بولي. همین بیادرخواندګي را دګه شما یک طرفه بانید، به لحاظ خدا به لحاظ قرآن یک 20 تا امیر دمی سر چاره ای دار بزنید که میگیر کردین، نکنین دیگه پردی این مردم چیکن باشی بکلا کم چیکونم. د قدسیه مور او پلار له وسلوال مخالفینو غواړي چې نور د ملکانو له وژنو لاس واخلي او کورنۍ د غم په ټغر کینه نوي. یه قصه جوان امر که بسیار و از خوار مانه ها داشت، بس بلیاد خدا هر کس کسی مسلمان هستی دیگه دلم سوخت داره. یه دو دختر 20 ساله ایم رفت. دشمنای قرآن، دشمنای خاک، دشمنای اسلام هستند. اگر مسلمان که باشه هیچ وقت به این کار ناجایز دست نمیزنه. در حکومت اجرایی رئیس چې د قدسیه کور ته ورغلی له وسلوالو مخالفینو سره په مبارزه ټینګار کوي. مشکل عمده ای بوده که دوست و دشمن تفریق نشده و تفکیک نشده. وقتی که جنایتکار از زندان رها شود به معنای از این که ما میخواییم که اعتماد ایجاد کنیم و او پس دوباره بره به میدان جنگ یا بره در صحنه و عامل همطور جنایات شه و صدها نمونه ازی وجود داشته. در خاقل عبدالله دوهم رسال محمد محقق به باور دهی چه طالبان در اسلام خلاف جنگی گی. کسایی که چیزار سازماندی میکنن اونا باید بفهمه که علیه اسلام و علیه قرآن کارا رو میکنن. در قدسیه پسیر لزگونه بگونه افغان وگری په زنمرگو بریدونو که وجل شوی خورده غراز بریدونو عملونو تا سزا ندور کل شوی. د امریکا د بهرنی چارو وزارت وایي د افغانستان د نوې کابینه جوړول یو پیچلې مسأله ده چې ښایي ډیر وخت ونیسي. د امریکا د بهرنی چارو وزارت د مطبوعاتو مسؤلین وایي د لندن غونډه د افغانستان لپاره یو ښه فرصت ده چې د نړیوالې ټولنې ملاتړ پکې ترلاسه شي. دوی اونۍ وروسته په لندن کې د افغانستان په هکله کانفرنس جوړېدونکی دی. په دغه غونډه کې به نړیواله ټولنه له افغان دولت څخه خپل ملاتړ اعلان کړي، خو افغان حکومت تر اوسه د کابینې په جوړولو نه دی بریالی شوی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د افغانستان د نوې کابینې جوړېدل یوه پیچلې مسأله ده چې زیات وخت به ونیسي. ولسمشر اشرف غني او اجرایوي رئیس یو لیدلوری لري. هغوی د کار په لومړیو میاشتو کې په ګډه کار وکړ. د نوې کابینې جوړول وخت نیسي. ولسمشر او اجرایوي رئیس دواړه په کابینه کې کار کوي. دوی ویلي وو چې د لندن له کانفرانس مخکې به کابینه جوړه کړي، خو دا طبیعي خبره ده چې د کابینې جوړول یوه پیچلې مسله ده.
نوموړی وایي د لندن کانفرانس د افغانستان چارواکو لپاره مناسب فرصت دی چې د نړیوالې ټولنې ملاتړ به خپل کړي. مونږ فکر کوو چې د لندن کانفرانس د افغان رهبرۍ لپاره یو مناسب فرصت دی. په دغه کانفرانس کې به نړیواله ټولنه له افغانستان څخه خپل ملاتړ تازه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د حقانی شبکه د نورو سخت دریزو په څیر د پاکستان او امریکا لپاره ګواښ پیښولی شي چې په کار ده پاکستان یې په خپله خاوره کې د فعالیت مخه ونیسي. د اصلاحاتو او ښې حکومتدارۍ په برخه کې د ولسمشر فوق العاده استازی احمد زیا مسعود وایي د ملکیتونو په ویش کې د شتمنو او بېوزلو ترمنځ عدالت نه دی تامین شوی. نوموړی وایي ځینې شتمن او بډای که څو رهایشي کورونه هم ولري خو زیات شمیر هیوادوال بیا په خیمو او کرایي کورونو کې ژوند تیروي. د اصلاحاتو او ښې حکومتولۍ په برخه کې د ولسمشر فوق العاده استازی احمد زیا مسعود د ښار جوړونې وزارت د کاري رپورټ د اورېدو په ناسته کې وویل چې د ملکیتونو په ویش کې هیڅ عدالت په پام کې نه دی نیول شوی. احمد زیا مسعود د ښار جوړونې وزارت مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د دغه ستونزې د حل لپاره واړه ښارګوټي جوړ کړي او بېوزلو کسانو ته د سر سیوري زمینه برابره کړي. اقلن بر مامورین دولت اگر به اون داکین ما نمیتنیم بر معلمین ما قیمت ها خانه های را قسم جور بکنیم که یا بتانن که قدرت خرید یک خانه را داشته باشه. و ایران ما خبر داریم که کسایی که در شیرپور خانه های بسیار لکس دارن در این خانه هایی که شما جور کردین برای مامورین دولتی برای طبقات پایین اقتصادی دو سه خانه تانستن که ایجا بخرن. خاغلی مسعود وایي په کابل او ولایتونو کې د ستراتیژیکو ښاري پلانونو د نشتوالي له کبله په غیر پلاني سیمو کې آبادۍ شوې دي. از تطبیق ماستر پلان به شکل تروازه و متاسفانه در شهرهای بزرگ چیزی دیده نمیشه. مثلا منطقه تجارتی علایده باشه، منطقه صنعتی علایده، منطقه رهایشی علایده، منطقه بلند منزل علایده مثل شهرهای دیگه جهان وره. در کابل ما که مرکز سیاسی ما از مرکز شهری ماست بسیار ما میبینیم که این گپا هیچ مراعات نشده. در خارجوروانی وزارت سرپرست حسن عبداللهی وایی چه دوی بعد پلازمینی په گدون ټول ولایتونو ته د خارجوروانی استراتیژیک پلانونه ورکړي. تمام شهرهای افغانستان خوشبختانه که ماستر پلانشان تهیه شده ای به این معنی است که شهرهای افغانستان آماده پذیرش سرمایه گذاری های هم مردم هم سکتور خصوصی انشالله خواهند بود و شهرهای ما میتونه که به صورت بسیار اساسی و به صورت بسیار درست انشالله انکشاف خود به پیش ببره. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر اشرف غنی په ملي شورا کې د کابل استازو سره په لیدنه کې ویلي چې کابل ښار ستراتیژیک پلان نه لري. ازادي راډیو د بیات بنیاد رئیس انجینیر احسانالله بیات ته د 1992 کال د شخصیت ستاینلیک ورکړ. د ازادۍ راډیو سیمه ایز رئیس وایي ښاغلی بیات له هیواد سره د زیاتې مینې، انساني ارزښتونو ته په ژمنتیا او له خلکو سره د مرستو له کبله د 1992 کال شخصیت ټاکل شوی. په همدې حال کې د بیات بنیاد مرستیال له ازادۍ راډیو نه د مننې تر څنګ ټینګار وکړ چې د 1992 کال د شخصیت په توګه د بیات بنیاد د رئیس په ټاکلو سره له خلکو سره د مرستو رسولو لپاره د دې بنیاد مسؤلیتونه لا هم زیات شول. آزاده راژیو لدیر لسوش پگت یوام کال را پدی خواه یو داس پروگرام پیل کرده چه هر کال ده خلق و ده راژیو لمخه ده کال شخصیت مریفی کوی. احسان الله بیاد ده بشر دوستان خدمتونو خیگنه آزاده او دموکراسی تا دجمنتیا ده قانون له حاکمیت سرسم ده مرست او انسانی ارزختونو تا ده متقد والی پا دلیل ده کال شخصیت و تاکل شو. آزاده راژیو ده چارشنبه پورز ده کال ده شخصیت ستاین لیگ پرس می توګه بیات بنیاد ته وسپارو. احسان الله بیات فامیلشان و بنیاد بیات ای فریضه ملی و مدنی و اسلامی خود انجام دادن که در مورد خدمات اجتماعی، خدمات تعلیمی، خدمات صحی بسیار کمک هایی را به این مردم افغانستان کرده و رادیو آزادی از این خدمات از اینا تحسین میکنن و ستایش میکنن و بسیار زیاد برشان تبریک میگوین. ها
حاجی اسماعیل د انجینیر احسان الله بیات په استازی توب له آزادی رادیو مننه وکړه چې دا ګام یې پورته کړی او د افغانستان له خلکو سره یې د دې بنیاد په نورو مرستو ټینګار وکړ. انتخاب جناب انجینیر احسان الله بیات از سوی رادیو آزادی به عنوان شخصیت خیر سال 2014 گوشه از قدردانی زحمات مرد پرتلاشی پیش از یک دهه برای وطن و وطندارانش می کشد و آن را وظیفه خود می داند و پیام کوتاه ایشان به این محفل هین است ار تقدیر و ار جایزه و ترافی از سوی و جانب اداره که باشد مسئولیت های ما را بیش از پیش تنگین تر می سازد. مخکل دی هم انجینیر احسان الله بیات د بشر دوستانه کارونو او له خلکو سره د مرستو په دلیل د بیلابیلو کورنیو او بهرنیو بنسټونو لخوا لزګونه ستاینلیکونه ورکړ شوي دي. د افغانستان د خبریالانو یو شمیر مدافع بنسټونه وایي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رسنیو قانون باید تعدیل شي. دوی وایي دغه قانون د ټاکنو پر وخت د خبریالانو اړتیاوې نشي پوره کولی، نو پکار ده چې تعدیل شي. د ژورنالیستانو د ملاتړ اداره غوښتنه کوي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رسنیو په قانون کې باید ژور تعدیلونه راشي. په داسې حال کې چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رسنیو د کمیسیون دنده پای ته د رسیدو په حال کې ده، خو د خبریالانو مدافع بنسټونه وایي چې دغه کمیسیون باید د منظم او دوامداره ارګان په توګه خپل کار ته دوام ورکړي. حداقل توافقی که امروز صورت گرفت همیست که این بحث ها در مشوره با رسانه ها، خبرنگاران و نهادهای عامی و سنفی رسانه ای دوام پیدا بکنه تا یک چیز کامل تر با اون نهادها یا با مجمعی که قرار از قانون انتخابات را طرح تعدیل شه پیشنهاد بکنن آماده شود تا اونا در نظر بگیره. در ټاکنو خپلواک کمیسیون د رسنیو د کمیسیون مسؤلین وایي چې په قانون کې د تعدیلونو د راوستو لپاره به یوه غونډه جوړه کړي. ما به زودترین فرصت ممکن تلاش خواهد کردیم که یک نشست وسیع‌تر کاری را با خبرنگارایی که در عرصه انتخابات کار کردن و در پوشش مسائل انتخاباتی سهم داشتن و همین قسم مسئولین رسانه ها و نهادهای خبرنگاری برگزار بکنیم. دغه کمیسیون په تیرو ولسمشریزو او د ولایتي شوراګانو په ټاکنو کې د رسنیو څارنه کوله چې د کمپاین پر وخت سرغړونه ونه کړي. په بیت المقدس کې د یهودیانو په عبادت ځای د برید د مړو شمیر چې پرون ترسره شوی دی 50 کسانو ته رسېدلی. دا نور بهرني خبرونه هم تر لنډې دمې وروسته. د کرنې او مالدارۍ وزارت او د جاپان سفارت ترمنځ د 19.2 میلیون ډالر په ارزښت یو تړون لاسلیک شو. جاپان به په درې کلونو کې له دې پیسو نه په ګټې اخیستو د اهلي څارویو د واکسین کولو پروګرام تطبیق کړي. دا واکسینونه د تبک او طاعون له ناروغیو څخه د مخنیوي لپاره ترسره کیږي. تاون او تبک هغه ناروغي دي چې اهلی سروي ګواخي. خو د کرنې او مالداري وزارت مسؤلین وایي په دې وړیا مرستو به په راتلونکي درې کلونو کې 250,000 اهلي حیوانات د تبک او 4 میلیونه وزې او پسونه او میږې د تاون په ضد واکسین سي. تبک سالانه در افغانستان خسارات زیادی را به اقتصاد مالدارای کشور عزیز ما میرسانه، تا حدی که در بسیاری موارد خسارات این مرض فعالیت مالدارا را متوقف نموده و اقتصادشان را ضعیف ساخته است. کسه هم دغه وزارت منی چې په تیرو څو کلونو کې افغان مالدارانو ته د ناروغۍ له امله ګڼ مالی زیانونه اوښتي، خو تر اوسه په دې اړه چې څومره څاروي دي د دې ناروغیو له کبله تلف شوي دي څه نه دی ویلي. د کرنې او مالداري وزارت مسؤلین ډاډ څرګندوي چې تر 2015 کال پورې به په بشپړه توګه له افغانستان څخه د طاعون او تبک ناروغۍ له منځه یوسي. یو امریکایي ډالر و 500 افغانۍ 95 پوله، یو یورو 2 افغانۍ 10 پوله، یو انګلیسي پاوند 90 افغانۍ 50 پوله، د مراتو یو درهم 15 افغانۍ سلویخ پولا، زیر ایرانی تومان 14 افغانۍ 70 پولا،
او زر پاکستانی کلدار هم 1500 شپیتر افغانی. سپورتی خبرونه هم تر لگزند روست. د ملي امنیت والیبال ټیم د هیواد سراسري سیالیو په پایله کې د اتلولۍ مقام ترلاسه کړ. افغانستان د والیبال سراسري لیګ په وروستي پړاو کې د جهان سپورټ او ملي امنیت ټیم سره مخامخ شول چې د پنځم ځل لپاره د ملي امنیت لوبډالې لوبه وګټله او په غوڅ ذری سره اتلولۍ خپله کړه. په دې ترتیب سره آفتاج بلخ والیبال ټیم چې په بهرنیو سیالیو کې یوازنی اتل ټیم پیژندل شوی او د څلورو بریاو په ترلاسه کولو سره دویم مقام خپل کړی. په کار وه چې دغه سیالۍ د یو شمېر ولایتونو استازو په حضور ترسره شوې وای، خو پکې پنځو لوبډلو له کابل او یوې لوبډلې د بلخ په استازیتوب برخه اخیستې وه. افغانستان د سامبو کوراش ټیم غړي چې د آسیا په ساحلي سیالیو کې د ګډون په پایله کې دوه مډالونه ګټلي نن هیواد راورسېدل. د دې سیالیو په څلورم پړاو کې افغان لوبغاړو څلور سپورټي څانګو سامبو کوراش باسکټبال او مویتای کې حضور موندلی و چې په پایله کې د برونزو او سپینو زرو مډالونه له ځانه سره راوړل. سایم محمدی د کوراش ورزشکار د 90 کیلوګرام وزن په درلودو سره په فاینل کې له تاجکستاني سیال سره مخ شوی چې یو پر صفر یې ماته تجربه او دویم مقام یې وګاټه. په عین حال کې د کوراش ملي ټیم غړی عبدالشکور د منفي 90 کیلوګرام وزن په درلودو سره وتوانې چې د برونز مډال خپل کړي. اوس هم د هوا حالات. د هوا پیژندنې ادارې اټکل کوي چې سبا پنجشنبه په کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه یوه، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه دوه، مزار شریف د ورښت امکان شته د تودوخې لوړه درجه 12 ټیټه دوه، جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 26 ټیټه یولس، کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه 15، او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه یوه ده. ګران لیدونکو، له آریانا څخه د دې مهال خبرونه تر همدې ځایه وو. د آریانا نیوز څخه تر لږ ځنډ وروسته دوام.